جواناني احنا في حنفي مذهب ديوبندي مسلك الاخوة ورهان نكيجي رزيت بالله رب والإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عذاب القبر حق اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ننظر بحث مسألة زمان اگر مسألة عذاب القبر دا اصل عنوان دا دی اگر حیات القبر دے وچون کی رخل کو ذہن زیاد تر عذاب القبر طرف تزین و خلق پدینا مسر دا یادی عموماً دیت عذاب القبر ام ویلیش عذاب المیت ام ویلیش ثواب القبر ثواب المیت ام ورتویلیش پر دی طول جامع عنوان چی دے اگر حیات قبر دے حیات القبر دے مسئلہ کی ردو قسم مڈلو سر زمانگا واسطہ رازی یو ڈل آگا دا چی اگر بیخی دا سرنا دا مرگ نرست جون نمانی سق قسم جون نمانی یعنی مطلقاً انکار کئی دا ہر قسم عذاب و ثوابنا دا ہر قسم جوننا اگر خلق کو بل اتفاق کافر دی راگوی پا کفر کسی شک نشتا رہے دویم نمبر زمان پا لاکو کی زمان پا زمانہ کی چکم دا عذاب قبر منکرین دی اگر کرا عثمانیان اڈالا دا اگر کرا پنچ پریان اڈالا دا جماعت المسلمین چانور جانتا ہوئی دا خلقم دا دین منکر دی دا دیو دا انکار طریقہ کار دا رہ دیو ایدھا عذاب او ثواب صرف روح لرہ دے جسد لرہ نشتر جسد دی کی شریک نمانی دا عذاب یا ثواب دا حیات دا روح لرہ منی زیاد نزیاد خول چھو کی روح سر جسد مثالی او بالخوب و خیال والا جسم شریک کی اصل جسد دا غیر مستثنا کی دا دی خلقو بنیاد چی دے اگر طول عقل لے معتزلت آسو از کتابونوں کی ویلی دی داغوی دا مذہب مسلک بنیاد ہم طول عقل لے اگوی دا قرآن سنت نصوص ٹکرا وہی صرف دا عقل پا بنیاد باندی دا موجود ہے چی سمر دی پا دی حوالی سر چی سمر قائد داغوی رازی کسما علموات رازی اکا حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم رازی مخی تیر شولا دلائل داغوی تا سواو ری دا یا کدا دا مسئلہ دا عذاب القبر رازی یا مسئلہ دا توسل رازی دا سمرہ یا دا قرآن و مجید دا الفاظ و تلاوت خبر رازی دا سمرہ مسائل چی رازی دا ٹول پا عقل باندی قیاس کئی خبر جراشی دا قرآن و مجید دا الفاظ و تلاوت وی گورا وی اسوک چی در تخط ولی کی اتر آغی پا الفاظ و باندی پوئی بمانے نپوئی گنو دا الفاظ سپائدہ کئی آغر معتزلہ کنتکی استلالہ سنو عدد اللہ رب العالمین کلام دے رہا مخلوقات و کلام ندے پا دے ولی قیاس کی اقل لکار ولی اقلی ظالمال تا بیو علی بلا میم باندن نے کئی ملاوی گیا جر ملاوی چاہا حروف مقطعات دی راغی مانا اٹھو چالم نورزی کرازاب کرازی رحیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ راشی اقلی اترازات شروع کی دا عقل پا بنیاد دا نصوص ان انکار شروع کی کرازی دا تعویز مسئلہ راشدم درود چکم جائز صورتو ندی دا غین انکار دا عقل پا بنیاد درسی کر عذاب القبر خبر راشی انکار دا عقل پا بنیاد و آغی تیر توحید و سنت نمور کردے ظالمانو دا دیو توحید چی دا طول قبرونو ترا غن شوئے تو قبرونو نبار دا دیو توحید نشتر بہرحال زوب انشاءاللہ دا دیو شیالات اترازات بمائیو خودی باب کی براش و منبا یو جامع عنوان ولی کو جامع موضوع ولی کو چاگز منگ دعوی گرزی گی بیا با تفصیل دا عقیدی ہوا انشاءاللہ تا
تاسو لیکي مناسب زدر تداوی لیکم په دی باب کې اول نمبر کې دلته تاسو سره غلې سونه شته چې کوم زمونږو مناظرې او چا سره ما تراک دیږي تفصیل سره تم تراک دیږي تفصیل سره مونږ دا اول کې لیدل به موږ دا وی پوره تفصیل لیکل مناظرې نه مناظرې ولا لسونه کې لګما تراک یې چا سره اهل سنت والجماعت علماء دیوبند په عالم برزخ او قبر کې عذاب یا ثواب حق دے عذاب یا ثواب حق دے دیتا الف ولی کئی خان با او دا عذاب او ثواب د روح او جسد جسم دواړو لپاره ثابت دی او دا عذاب او ثواب د روح او جسد دواړو لپاره دی دا الف جز منکر کافر دے او دا دویم جز منکر گمراہ دے اہل سنت والجماعت نہ خارج دے اعتقادی بدعتی او گمراہ دے مستقل امام جوڑول مکرو تحریمی دی وشو مناسب دلتی منگا بخبول مناظرانا لسنو کی اور سر نوٹ لی کے لئے وضاحت کب انسان ته ځمکه ولا قبر نصیب شي نو دا غره پاره په دغه ځمکه ولا قبر کې عذاب یا ثواب حق دی او کم انسان ته دا نصیب نشي نو هغه جسم یا جسم ذرات چې کم ځای کې پراته وي هغه ورله قبر دی او هغه تور ته عذاب یا ثواب ملاوي په دې صورت کې په دغه قبر نه د ځمکه ولا ګړو کند نه مراد کم مکابر کتابونو کې دا قسم عبارت ملاوي نو دا غو مراد هم دا دویم قسم دی اگو اس کلم دا جسم دا بارا دا جزائے سزا نے انکار نکی بارحال کرا قبر نہ ہری او قبر مراد سی خود جسم عنصری دنیوی دا بارا جزا و سزا منل ضروری دی دویم زمون پنیز عالم دنیا کی جسم اصلی او روح دا غیر تابید دے تفصیلات و بیرست تکو مناسب دا والا دا مناسب دعوی دعوی بدغی یاتا ولی کرا مناسب بیا گورا قصہ ونکی عذاب قبر عذاب المیت او ثواب قبر حق دے دی منکر کافر دے دا اسلام نہ خارج دے من نرس تک انسان تک قبر نصیب شنو دا غر پار پر غزم کی والا قبر کی اچاتے جی غزم کی والا قبر نصیب نہ شنو دا غر جسم یا جسم ذرات چ چر تمی غت عذاب ثواب ملاوی گی حکم دی منکر دے دائر اسلام نہ خارج او کافر دے نو یا وزاد دا من نرس تا عذاب و ثواب دا روح و جسد دوارا مجموعی تا ملاوی گی ہاں پا برزخ کی روح تا غلبہ حاصل ہوئی او جسد داغی تابعی وی ادید وجن جسم تا در روح بزری سر عذاب یا ثواب حسیلی ویدی ردی عذاب یا ثواب کیفیت دا متشابہاتو ندے ادید نممون بحث نکو اس گورا مناسب عذاب او ثواب دے در روح او جسد دوارو دا مجموعی دا پارا سر پارا حتی کا جسد ٹکلے ٹکلے شوے دے تعلق درو سره دغه ذرات او ټکلو ته عذاب یا ثواب ملاوی کی نصوص کی تفصیلات راځي اوس مناسب دا په تعلق درو سره دی تعلق تفصیل څه دی نو دا متشابهات نه دی مونږ په دغه تفصیل نه پیږو اب هی مو ما ابهم الله بس مونږ دا پیژنو چې عذاب او ثواب درو او جسد دواړو لپاره ثابت دی او د من نرس ترو په جسد کې نشته د عام اوماتو درو د جسم سره تعلق دے زکا حیات یا خو په تعلق سره یا په تلبس سره وی دے دو صورتونو ته حیات ویل کیږي د دین علاوه انسان د پاره بل صورت د حیات نشته دے او د شفیع صبری مولا لیکي کوم نصوص نه چی حیات د قبر ثابتیږي تقریبا درش پیتا یا تو نه دی دغه درش پیدا آیاتونو نه خود به خود تعلق ثابتیږي دغه درش پیدا آیاتونو او دغه طول احادیثو نه حیا تعلق درو هو جسد خود به خود ثابتیږي ذکر چې توس حیات منی نو حیات بلکې بیت صورت څه ده شتره بل یا په تلبوز درو سره روح په انسان کې دننه وی یا د روح تعلق ویل انسان د جسم سره نو ده سوی حیات وی مناسب بول سورج تیرے دین علاوہ شتر نشتر وہ دین پوئے گئے
منجبریان ما بیار توی حیات خوب بلس قسمه ده و بدولس ورته زر انسانی حیات ذکر کن ده حجر شجر نکوم باز دسته ده انسانی حیات پدا دو قسمه ده دین علاو بل قسمه ننشته ده حجر شجر و دیده زکر پت تریم ویلی کی کانی والا یو کانی والا حیات ده انسان ده پاره بیاد اغی که خمان از نور عذاب قبر پا منکر باندی رکو فرفتو ده من او حافظ ابن تیمیه رحم الله او حافظ ابن قیم او حافظ ابن رجب حنبلی دی درې وړو حضراتو د مرگ د تعلق منکر ته کافر ویلې دی د جسم نه د انکار کوونکي ته د جسم د عذاب او ثواب نه انکار کوونکي ته کافر ویلې وی ها اولای کفار به اجماع المسلمین سکل کراچی کی زه دور زیوم زه به د مفتی ضروری خان سر دامد برکات و ملالی مفتی اعظم آغا سر ملاو شو اردی زمانه دیر لوی محقق ده مناسب زی سرسری علیم نده اردی زمانه یو عظیم مفسر هم ده یو عظیم محدث هم ده یو عظیم مناسب پا هر فن باندی حاوی ده از یا خوادی خواه کتاو بتاو ملانو که نده مناسبو نکستا ور سره وای سیس کې اختلاف هم راشي بیا د بیمه کې زموږ د علماء دیوبند سرخیل له او یو ډیر لوی مجاهد هم دی مولا صاحب ډیر نډر او بے باک ته ته ګوري چې په چا باندې به د هیڅ پروا نه کوي مولا صاحب ذکر اچي ته ورلم ډیر زیات د مینې معاملې وکړه ما ورته سحر نه رینګو کو او ته ذکر اچي کې دلته راغلم ما ورته خپل نوم ووایو زما تل پیژنم ورستا نمبر سره ما مناظر لیکلی دی او ډیر زیات سخی هم دی حد نه زیات دومره پراخ سین زه چلته لاړم ما د ډیرو علماو سره رابطه په دغه ورځ باندې شیخ الاسلام تقی عثماني صاحب باندې حمله شوې وه بیا په سبا ته دغه نوسی سره طلبه وو هغوی سره به رابطه وو هغوی ته پته لګېدلی وو نو زه په هغه ورځ چې ملاقاتونه بالکل نه کوله دغه د حکومتي د ډېره پیسې مې سم را روان وه یعنې هغې سره دغه حجرې ته ور ورستم هغه سره به راس ملاقات داری کوشو ښه تفصیلي ډېرو علماو سره ډېرو خلکو مېلمستوبونه مو وکړه خو یقینا هلته زره مفتي ضروري خان صاحب دامد برکاتو مولا ځای ته را ورسېدم او هغه کومه مینه ما ته راغله نو هلته زه خوشحاله شوم چې یقینا زه په کراچۍ کې خپل ځای ته راغلم یعنې خپل کور ته سړی راشي څنګه خوشحاله شي هغه مدرسین چې کومه مینه وه طلبه وې بیا پښتانه وو اکثریت اما ته به ویله لږ وختي به راغلی وی نو دلته به دې جمعې بیان کړی وی نو ما ورته نه چې اوس موږ خو دلته بیمار وو هغه ورځ باندې نو بیا روټۍ هم وخوړ او ډېر زیات اکرام او اعزاز یې مو وکړ بیا ما ته وی چې بیا راځي دلته راځه دا ستا ځای دی بس اطلاع کوه یقینا هغه مدرسین یم هغه مدرسین عظیم صاحب طلبا ویم ټول ډېر مینه ناک خلک نو مفتی ضرور علی خان صاحب دامد برکات و منالی سر جناسو نو آغا بیا در حافظ ابن تیمیه رحمه اللہ در حواله ویلا نو ما تیویلا ویل دیو ما ورطو ویل ما جیتا سو دا حواله چو ورکڑی و دی مونگ تا دیر فائده را کلا نو آغا بیا ویلا ویلا و داخل که دا تاویل که خدا صحیح نده اولای کفارون بیجماع المسلمین پاگه که ما د جسمانی نه انکار او د فلسفو هغه موجه و د کفر تکفیر او یو وجه دا و چې د جسم لپاره عذاب او ثواب نه مني خبر دا او په ضمني خبر راغله د عذاب خبر په منکر باندې د کفر فتوا دې ټول علما ورکړې خلاصۃ الفتاوا جل 149 دلته حوالہ جات ما صرف نقل کړی نمبر دو فتح القدیر جل 1247 مختصر تذکر د امام قرطبی رحمہ اللہ صفحہ نمبر 36 تمہید د علامہ ابو شکور رحمہ اللہ صفحہ 125 د لاہور والا تبر منصر رسائل بحر العلوم رسائل بحر العلوم صفحہ نمبر 99 فتاو عزیزی شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ صفحہ نمبر 64 کتاب الروح صفحہ نمبر 68 مضمون فتاو وغیرہ دا نوری حوالے کی تاسو ګوري مناسب زمونږ د مناظرې ولا د لیس له کولاو کې گشتره حوالے خام تعریف د قبر دینه پس بلاړ شو لګ د قبر تعریف تا لکه اکثر ملګری به بدل نه پوي مشکل جوړ کی
قبر ویل کیږي هغه ځای ته کوم ځای کې چې د میت جسم یا د جسم ذرات پراته وي قرار ونیسي. اے کل موضع فیه مقر المیت فهو قبره، هر هغه ځای چې په هغې کې قرار د میت وي، ځای د قرار د میت وي، نو هغه قبر دی د دې دپاره. هغه څه دی یعنی د جسم ذرات چې کوم ځای کې پراته دي، یا که په ځنګل کې دي، سمندر کې دي، ځناور ګیډه کې دي، ځمکې والا کند کې دي، دغه ټول هغې دپاره قبر دی. مرقات جل 137. او امام راغب اسپانی رحمه الله د قبر په تاریخ کې فرمایي: القبر مقر المیت قر یقر. دې نه مناسب د ضرب صیغه راځي، مقر المیت اسم ضرب. مفردات د امام قبر دا مقر د میت ته ویل کېږي، یعنی په کوم ځای کې چې میت جسم یا جسم ذرات قرار ونیسي. مفردات د امام راغب اصفهانی رحم الله 1398 دغه حوالی نه د حق جل 167 کې نقل کړی دي، خو منی یې نه. ډېر غالي سړی دی بزرګان کو تاجرو روس کې دي: القبر مدفن الانسانی، قبر ویل کېږي د انسان د دفن کولو ځای، کوم ځای کې چې انسان دفن کیږي. دینه پس بیا مناسب یو لطیفه درته دلته کوم، بیا زم مخکې کراچۍ کې وم مسخوتنی و، زمون پښتنه و، به یو سپینګیری راوستو هلته را جماعت المسلمین والا دي، نو دی وړولی و په سپینه ګیره غریب لیونی کړو. دوی ملاقات ته ماته راوستو، ډېر اوږد نشست ور زما شوی و. دی چې څنګه راورسېدو ماته راغی، بس خپل گیت شروع کو، خور دې زده کړه ارزی کی وای، بس مونږ ته الله جماعت المسلمین نو مخه هو سما کو مسلمان فلا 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 وو دې پسې شروع کړ. نو مونږ ته کی خو نه کاکا خلق تارو بو کی بیا رست دا خبرې وکم کینا. نو مونږ ته سنوم دې دې رقم زی زما ته بد زړه ډار زباس شروع کما، هغه زما خبره اوریدو تم در سره تیار نه ده، خلاور د تزده کمزوری ور وخیمه. خلک وایي کنه یو ګوته جبل ته نشي سلور دي ځان ته. نو ما ورته سنوم دی رې کمزي، ما ته وایي زه د پلان کې زی یم، زمانوم دی شیرزاده یا شیربادر سه وایو. نو ما ورته کاکا الله تعالی درته مسلم نو مخه هو سما کوم المسلمین، ته پاغي باندې راضی نه وي، ته ځان ته شیرزاده یا شیربادر ولي کې خو. خلک پسې لږ وخاتله، نو زما مقصد خو د شرمنده کول نو، خو صرف دومره ما ته پته وه چې دې د کومې خبرې زده کړې دی، په بار بار ما ته دغه کوي زما خبره نه اوري. خو له اوله کې چې کم از کم ده ته احساس وشي د خپلې خبرې، ما ته خو یې هنفیشاپی مالکي ته ځان ته وایي الله درته مسلمین نوم یخې، نو ما چې کم از کم په دې نومونو کې دی فرق وکړی شي. حدیث کې دی ما ونیو، اخوا به زما خبرې اورېدو ته تیار شو، ډېر تفصیلي خبرې ورته زما شوې. نو په هغه اشکالاتو کې یو اشکال لده دام و، تاسو وایي چې عذاب خبر او ثواب خبر حق دی، ما ورته لو حق دی، لصوصونه ثابت دي. موږ نه وایو الله او رسول راته راخولي صلی الله علیه وسلم. نو ما ته وایي هندوانو یو مړی وسوځو، اتر سره قبر نصیب نه شو، عذاب قبر کوم ځای کې دی؟ د دومره بنیادی کمکل لی دا پنسپیران او جماعت المسلمین والا نه دی، دا دومره کمکل خلق دی. ګوره بعض به شروع شي د عذاب القبر ثواب القبر، دا د هندو بچی پر هندوانو والا دلیل راوالی تا ته پیش کوي، هلکه قرآن راواخله ما ته پیش کوي، حدیث پیش کوي، تر هندوانو والا خبرې راواخلې، او چې وسوځې غلا بلا ورته پلار خو دې چا نه سوځولی کنه، قبر کې پروت دی، نیکه خو دې چا نه دی قبر سوځولی، په قبر اور مسلمانان والا کده تاسو لیدل دي جدل دي سوزولي دي هم غورو کې جدا پرتر دي سوزیدل دي خبرونو کې پرته، نو دا کوم چې نبی سوزیدل دي غوي واره کې خبره وکړه کنه، بس صرف هغه واره کې قران به دي پیش کړه وي، حدیث به دي پیش کړه وي، د فقها او متکلمینو عبارات به دي ذکر کړه وي، د علما او اقوال به دي پیش دا ډز لاړو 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 بس ویدا چې وسوسه اچھا خبر ورته نصیب نو قبر خو اکثریت ته نصیب کیږي، هغه ومنه چاته چې نصیب شوی دا عمر به نور وبیا باسو. بہرحال هغه جوابات به وایم اخر کې انشاءالله روان دي. نو ما هم تل کاکا تعالی د قبر تعریف نه درځي،
اول نمبر خدا رچی دې صرف عذاب القبر نه ویل کیږي، دې ته عذاب المیت هم ویل کیږي. نو که قبر ورته نصیب نه شو، عذاب القبر نه شو، عذاب المیت خوشته رہے کنه؟ عذاب المیت خوشته رہے کنه؟ کنیش درے هغه ثابت دی بحری سره، حدیث کې دې ته عذاب المیت هم ویل کیږي. او دویم نمبر دار ما ورته قبر تعریف نظر زماته ولی ما ورته کیا القبر مقر المیت، د میت جسم یا جسم ذرات چې کوم ځای کې پراته دي هغه دېره لپاره قبر دی. کل موضعین فیه مقر المیت فهو قبره. او زموږ ټول کتابونو لیکلی دی جسم یا جسم ذرات چې کوم ځای کې پراته دي دا ورله څه دی؟ قبر دی. نو ما ورته وویل چې دا یو سوځو، دغه ذرات یې چېرته لاړه؟ چېرته اوبه پراته وي که نه؟ نو دې کې نور اشکالات دي اخره کې وی مناسب. نو په دې خبره چې قبر تعریف درته دریاد دی بې اشکالات نه لازمیږي، خبره پوه شوئ که نه؟ خو بیا دلته به تقسیم راځي. یو په عرف کې چې کوم څیز ته مونږ وایو شرعاً قبر چې کوم دی، عرف او په شرع کې هغه دغه په ځمکې والا کوم قبر دی چې انسان پکې دفن کوله کېږي، په دې باندې اطلاق د قبر کېږي. او مجازن بیا هر هغه ځای ته ویلی کېږي چې د دې قبر نه علاوه انسان د حیوان ګیډه کې دی یا سمندر کې دی یا بل ځای کې دی، مجازن بیا په هغې باندې هم د قبر اطلاق کېږي. اوس ګوره دلته مونږ تاسو ویلي دي اصول کتابونو کې ویل چې کله حقیقي معنی باندې عمل کول متعذر شي بیا و مجاز ته تک کېږي، بیا به چا ته تک کېږي؟ اوس دلته قبر نصیب نه شو، حقیقي معنی باندې عمل کول ګره مشکل شو، اوس مونږ مجاز ته لاړو کوم ځای کې جسم یا جسم ذرات پرتې رسجی دی. او د دې وجنه دې علماو تعریفات همدغسې کړي دي چې هغه ټولو ته شامل دی. چې هغه څه دی؟ ټولو ته شامل دی. مناسب د دې وجنه تعریفات دا یاد کې کوم چې دې وکړي دي. ښه مناسب مخکې ځي تقسیم قبر حقیقی قبر مجازی پمر نظم کے بعد چھت چی انسان دفن کے ولا کی اگے تو ولے کی حقیقی قبر شرعی قبر. مختصر یوسو دلائل ادا دی و اذا القبور بوسرت او کل چ قبرنا، یعنی دا قبرن والا را پور تکڑ ش حتا زرتم المقابر تردی پوری تا زیارت تو کو دا قبرن. او منس تو سر دانش ترے او دا ستاسو خپله خلتي ده، اوس د څه وکړم؟ نو بس مخکې به ووی ګورئ هغه صحیح کوي، اوس د سبق خو به ویم که نه؟ کور سبق پرېږدم. حتی زورتم المقابر تر دې پورې چې میلاو شي تاسو د قبرونو سره. اوس مناسب خلک کومو قبرونو ته ځي؟ ځمکې والا ته. قرآن هغې ته څه وایي؟ مقابر جمع د قبر ده، مقابر جمع دا قبر دا، جمع اقصا دا. نمبر تین لا تقوم على قبری، مودری پا قبر بانی نو پا کم قبر ودری دل کی گی؟ کم بانی قرآن پی رسید لاغ کئی اسی قرآن کم سیستا قبر ہوئی دا با لغوی که شرعی بئی دا با شرعی بی مناسب اس کے عرفی مورفی لغوی سر بروس تا گورا سل اسطلاحی و شرعی قبر دار ہے جو قرآن ورتا ہوئی. نمبر چار حدیث کی رازی ازا وزواتم موتاکم فی قبوریم، کله چې مړی په قبرونو کې دی تاسو په کولو بسم الله والا ملت رسول الله نو دا دعا وایي. مستدرک جلی سب 366 مړی کوم قبرونو کې خو دی کېږي؟ انسانان میت په کوم قبر کې دفن کوي؟ ځمکې والا. رسول الله سلام دې ته څه وایي؟ قبر ورته وایي. څه ورته وایي؟ دا شرعي قبر شو. څه شو؟ شرعي عرفي اصطلاحي ټول به دې رابط شو. دغه رنگ رانس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی رضی اللہ نبی علیہ السلام پر ان العبد اذا وزع فی قبری و تولى عنه اصحابه انه لیسمع قران علیهم. ان العبد بے شک بندہ میت، بل مسلم شریف پر حدیث کی ان المیت رضی رضی ان المیت ال تلفظ د میت رضی ذا وزع فی قبری، کله چې قبر کی خوده شي نو میت په کم قبر کی خوده کیږي؟ او عبد انسان دا جسم په کم قبر کې خوده کیږي؟ وای په کم کې؟ ځمکې والا کې. نو دې ځمکې والا قبر ته رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلا؟ قبر یې ورته ویل. نو دا شرعي او عرفي اصطلاحي قبر دی. بخاری شریف جلد 1265 مکتب الرحمن باب ما جاء في عذاب القبر جلد 178 قدیم چاپ کی مجازی قبر.
هر کله چې انسان تمن نرس ترز مکه ولا قبر نسیم نشي دیو سوزی گره ده بدن ریزه ریزه شی غیره سمندر کی وا چول شی ده انسان حیوان اوخری یا ده مهی گیڑی دلات شی وغیره نو چرد جده انسان جسم یره جسم ذرات پرا تیری مجازی طور ده ده قبر ویلے کی حوال جات پیر متکلمین برا شی انشاءاللہ مخ کی تفصیل سر روانی نوٹ عام طور ده حدیث و کتابون من کی نل توست لینوی عام طور ده حدیث و کتابونو کی ده نبی علیہ السلام مبارک ورشاداتو کی رده ده پار دونم و نرازی نمبر ایک عذاب القبر نمبر دو عذاب الغالق تو ایرا شب سے حسن تو ہے لرشا عذاب القبر نمبر دو عذاب المیت خود عوام و درجان دعوام و رجان صرف عذاب قبر والا نم تربت دے عذاب قبر والا نم تربت سے کدے چرا من نروس نبدگا برزخی حیات بانی صرف آل اسلام ایمان لری عمومن دیو خبل مڑی پدگ ازم کی والا قبر کی دفن کئی دی وجنہ دا پا عذاب القبر سر زیاد مشہور دے ذکر چی دعوا مرزین نم پدغ یو طرف تا دے علام کی صرف عذاب القبر کی حسر کول او عذاب المعید نظر انداز کول لخکار غلطی را خلاص خلاص دا شوا چی عذاب یا ثواب دا روح و جسد مجموعی تا حاصل آ جسم تا روح بزری سراسلی کہ دغ جسم پا قبر کی یا دا حیوان پا گیڑ کی یا حرزے کی خودی تا ثواب او عذاب ورسی اور دا دنم دے عذاب المعید یا ثواب المعید قبر او برزخ تو جو کئی دارا سمانا سب دکان پہ بہت زیادہ دو ورش پیسی دسک رہنو رہے ہاں صدیب رہنو رہے اے وڑال تا جو کہ دوی سے شا ستی اللہ رہنو روپے ماتا رہا وڑا دو ورش قبر او برزخ گوری ملاسب یو قبر دے یو برزخ دے قبر ظرف مکان دے مکان نم دے او برزخ ظرف زمان دے در زمانی نم دے ٹھیک شوا قبر سدے برزخ سدے برزخ پمانا دا فردی سرم رازی و دل تی پا دے باب کی جستیمالی کی دل تی مراد زمانہ دا دلیل پی سدے دلیل یاد وسا تے ورے کلم باس راشی برت دلیل در معلومی میو ورائیہم برزخن الی یوم یبعثون وے میو ورائیہم برزخن الی یوم یبعثون گوری میو ورائیہم دی دنیای جون نپس برزخ دے الی یوم یبعثون تر دا قیمت دا ثواب پوری گوری دلتی ابتدار سن وشو دنیای جون نا زندگی نا او خاتمے پا کمر آلا قیمت پورز دنیای جون دا زندگی دا زمانہ دا کنا اور قیمت دا غصر اول آخر کی زمانہ دا اس بمینز کی بس چاہی دا زمانو بمینز کی جرد مکان رد لے شی ومیو ورائیہم برزخون اور اس طرح دینا برزخ دے الائیو میو باسون دا قیمت دا سبا پوری اول آخر کی صدا زمانہ دا نمینز کس چاہی شوا معلوم شو چاہی برزخ نمورات دا زمانہ دا اور تفصیل نکلو چھ درے عالم دی اگی کو پوئے ہے کنا دا دویم عالم چھ انسان من امر راشی قیمت دا سبا پوری دی عالم دا سوی لگی برزخ دویم خبر دا لہ اس مناسب رضوان اما تا گورا لکل مکو مکان او زمان خپلو کی جمع کے دیش مکان او زمان پا خپلو کی دا تا سو گو رہی دا مدرسہ زمان دا پارا مکان دے دا رزگاہ زمان دا پارا مکان دے او اس رز دا او دا زمانہ دا نگورا مکان او زمان دوال جمع شو کنا شپیتا سو مدرسہ کی آغا ملاسب کور کی وی کور دا غلا پارا مکان دے مونگ دا پارا مدرسہ مکان دے او دا شپی طالب با مدرسہ کی ہو نگورا زمانہ و مکان دوالا جمع کی دیش نو وز پا زبری یو سر دا بل نفی کول دا خالص کم اقل توب دے پا یو سر دا بل نفی کول دا درمان من سب توے دغرا کا انکاری حدیث سے انکاری قرآن تگرا کر رسول اللہ علیہ وسلم پہ یو سر دبل نفی کول دا خالص خم اقل توب دے یہ بنج بریان مجد بوسو کی نا قبر کی عذاب نشت رے ولی برزخ کی دے و دا کم اقل توبی سے استاد سو کوئی او بنا سے بلال مولا مدرسے کی نشت رے ولی اخو رس کی دے ما بلال مولا مدرسے کی ندلی دلے ولی امید اورزی لی دلائے نو دے کمک لنو والی اورز رزکوڑا دے جمکی
البته په مکان سره د مکان نه پی صحیح ده. بلال مولا مدرسه کې نشته، ریولي کور دی. اوس هغه سلیم مولا په کور کې نشته، ریولي مدرسه کې ره. په مکان سره د مکان نه پی صحیح کیږي، اوس په زمان سره زمان نه پی. ما دا د ورځې لیدلی، د شپې مې نه دی لیدلی. د شپې مې لیدلی، د ورځې مې نه دی لیدلی. خو په زمانې سره د مکان نه پی کول، په مکان سره د زمان نه پی کول، دا خالص خمقلتوب دی چې بجبریان او دغه نور عثمانیان جماعت المسلمین په کې اختري. همدا ګیله عبدالسلام شیخ هم بجبریان نه کړي. دا هغه کتاب د انکار حدیث سے انکار قرآن تک وینئ. د په صفحه نمبر 338 دار دارالسلام چاپ دی. صفحه نمبر که اوس نوې ایډیشنونو کې ویستی نه، په دې زوړ ایډیشن کې په صفحه نمبر 338 باندې عبارت درته زاورو. دی وایي د عذاب قبر د منکرینو ډلې جوړوي. تیسرا فریق، یہ فریق عذاب قبر کا قائل ہے اور قبر سے برزخ مراد لیتا ہے. دا عذاب قبر قائل دی لیکن دا قبر نہ سمرا دخلی، وہ صرف روح کے لیے عذاب و تنعیم کا قائل ہے. دا روح دا پارا دا عذاب و ثواب قائل لی. بدن کے متعلق کسی قسم کی حیات و عذاب و تنعیم کا قائد عقیدہ نہیں رکھتا. دا بدن جسم دا پارا سب قسم حیات و عذاب و ثواب نہ منی. اور دنیاوی قبر میں عذاب سے بالکل منکر ہے. دنیاوی قبر کی عذاب نہ بالکل سے بھی، یعنی عذاب قبر اور عذاب فی القبر میں کوئی فرق نہیں کرتا. یعنی پا عذاب قبر او عذاب فی القبر کی سب فرق نہ کئی. پس کی فرق نہ کئی؟ پس کی؟ پی عذاب قبر منو خو بدی قبر کی نمونی. عذاب قبر منو خو بدی قبر کی؟ پس منج بیران چکی وی کنا منخو عذاب قبر قائلی. او چھ خبر راش بدی قبر کیول؟ وی نا دی کی نمونو. وی اور دنیای قبر میں عذاب، یعنی عذاب قبر اور عذاب القبر میں کوئی فرق نہیں کرتا. یہ نظام معتزلی کا قول ہے. ارے نظام معتزلی قول دے، اور موجودہ زمانہ میں بعضی مدعیان توحید ایسا عقیدہ رکھتا ہے. جو سلام شیخ ہوئے، یہ ساری فرقے اس مسئلے میں انکاری حدیث کے مرتکب ہے. دا درے والا فرقے بما پنج پریان سرد چا دا پنج پریان دا انکار حدیث مرتکب دی، جبکہ ان کے بالمقابل اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ قبر معروف مدفن میں جو بدن ہے یا بدن کے ذرات جہاں بھی بکھرے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے قدرت عظیمہ سے ان کو اگر عذاب کے مستحق عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں، اور اسے عذاب فی القبر دنیا بھی قبر میں عذاب کہا جاتا ہے. اور روح، ہاں اور روح کو بھی عذاب ہوتا ہے، لیکن روح کے لیے الگ مستقر ہے. الاخری ہی مخ کی مناسب تفصیل سر دباس کرے دے پتی پوش ہوئی دم بخبل اقرار کرے جب مجبران پتی باب کی رازاب و سواب پو باب کی دا صحیح حدیث انہوں منکر دی منکرین حدیث دی دا مجبران تو یہ حوالہ پیش کہ اور پہ ہو لگی وہ سمدہ دا پھر صفت کے زیوزی کے نام سوما مکتبہ وا تی مرگر کیا گو خی پجبرے نام سو زین پہ جاننا مخمخ نمبے ورے دلو شکل لینے پہ جاننا ادھے دیر صفتوں نے شورو پلا ندی چې غره غونتی لاړم دا کتاب مې راواغست. الاول مې ندی حق راواغست تاته مې راغه مذهب وخور مې تاره بنسبیرانو عقیده دا ده ویل صحیح ده. ما ورته عبدالسلام شیخ استاد باره کې څه کتاب مه اوره چې دا مې راواړه ورته دی سخت ګډوډ شو ما ته دی ښه نه دي کړي ما ورته کې ښه یې کړي کې به استاد خپل کاری خو کم از کم ته منکرې حدیث یې په دې مسله کې او دلیل سره خپل کور نه والا ښه مناسب ګوري او دا کم عقل دا دی وی پدی قبر کی عذاب نشترے ولی نشترے اپا برزخ کی دے اپا سکی دے قبر دا مکان نم دے کما مر را برزخ در زمانی نم دے کلچ انسان مانی مر را شنو دغا حین نواق دغا وقت نواق لا تر دا قیمت دا سہار پوری دے زمانی تا برزخ ویلے کی انسان نمر نرس دا کبا کور کی کبا کٹ کی بروت یا با قبر کی بروت یا دا حیوان پا گیڑا کی خو بدبان دی دا برزخ زمانہ شروع ہوئی. قرآن مجید کے اللہ رب العزت دے طرف تے اشارہ کرے دے فرمائے ومی ورائیم اور اس طرح دینا قدیبنا برزخون برزخ دے لائیو میوا سن تر قیمت دے سبا پوری ورغائی مغایا زمانہ دا نمینس کیم زمانہ دا نوٹ برزخ او قبر دوال دے او برسر جمع کی دیشی یعنی یو سڑے پا قبر کی دے او برزخی زمانہ پا غبان دی شورو دا ذکر چی مکان او زمان دوال جمع کی دیشی پا برزخ سره د نفی د قبر نفی کول یا پا قبر سره د برزخ نفی کول صحیح نه ده ځکه چې په زمان سره د مکان نفی نه کیږي او په مکان سره زمان نفی نه کیږي. اها په مکان سره د مکان او زمان سره زمان نفی کیږي. لکه یو سړی وایي بلال مولا مدرسه کې نشته ځکه چې هغه کور کې دی. دا صحیح ده
یو سړی وایي شپه نه ده ورځ ده دا صحیح ده خو د دې په مقابله کې یو بل کس وایي خو یاره د عبدالحق مولا مدرسې کې نه شته ځکه چې هغه په شپه کې دی خو یاره عبدالحق مولا ما مدرسې کې نه دی لیدلی ولې ما د شپې لیدلی نو دا صحیح نه ده ځکه چې دی په زمان سره د مکان نه پکول غواړي او دا جهالت خبره ده دا مثال لے دا خل کو چاغوی وے پقبر کے عذاب نشتے بلکہ برزخ کرے پقبر کے ثواب نشترے خجون خان بلکہ برزخ کے دے یا بعض خلق وے نبی علیہ السلام پقبر کی حیات نہ رہے بلکہ برزخ کی حیات دے نو ڈر کے لچ پہ انسان مر گراش تو دے جی سما رو دوڑا دا برزخ اپرادو گرزی رو جی سمے دوڑا دچا وہ گرزی اپراد دچا وہ گرزی بازی خلق دا غلطی کے بازی خلق نہ بنس ویری یاد چر مر گرات لو نہ روز ترو لر دا برزخ فرد گنی او جسم لر دنیا فرد گنی زک دوی چکل دا یاد ایرو ہی الجسد الفاظ واوری نو زر اعتراض وکی جرو خود دوبارہ دنیا تن رازی اللہ فرمی اللہ یا توب اللہ مس نو دا دلیل لے چلی او روح لر دا برزخ فرد گنی او جسم لر دا دنیا فرد گنی او دا اصولی غلطی دا نو چھو اصولی خبری اگر حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا کی تھا اس تو شور تیرے شروع سے دلتی حدیث نے بس بدلائی شروع شروع کم بس تھے سپاس کو کی نہیں ہوا